ثلثی مزید فیه بے حمزه وصل د پاره پنځه بابونه دي. ثلثی مزید فیه بے حمزه وصل د پاره مو سره پنځه بابونه دي. پنځه بابونه به اوس مو بیانول غواړو، هغه کې څه مو بیان کړل. دا د عربۍ دپاره ضروري خبره څه کله ته خبرې کول غواړې ظاهره ده څه هغه به یا د باب فعل نه خبرې کوي یا به د تفعیل نه کوي. ځنه صیغې د کوم نه رسي ځنه د کوم نه رسي. نه اول نمبر به مو سره بې حمزه وصل هغه دی د ربۍ ګریمر په شکل کې څه افعال باب د صحیح ده باب افعال. اول نمبر به مو سره شه ده افعال حمزه فاضل افعین الف زبر ع لو افعال. افعال ولا باب د مسردات ثلثی مزید به حمزه وصل ولا اول نمبر باب ده. دی د پاره د سره مثال ولی کوي اکرامن اکرام کول عزت کرنا چو عزت کوي اندی باب نه رسی. خلک یې چیرې د دې سړي اکرام کوي اکرام مسلم اندی نه راغله د سیده اندی باب نه رسی. اکرم یکرم اکراما فهو مکرم واکرم یکرم اکراما فهو مکرم. الامر منه اکرم والنهی عنه لا تکرم. دی باو د پر بل مثال د مسره الاسلام اسلام افعالی کی شون دی وزن ده کنه. اسلام اسلام منه مسلمانی دل تبدری کول. اسلم یسلم اسلاما فهو مسلم. افعل يفعل افعالا فهو مفعل. ودل دل وزن روللو اسلام دی باب نه ده. بل د سره ولی کوي الاعلان اعلان کول ظاهرول اعلان اعلن يعلن اعلانا فهو معلن واعلن يعلن اعلانا فذاك معلن. الامر منه اعلن اعلان وکا. فثلثی مزید فیه بے حمزه وصل کې دویم نمبر به مو سره ده تفعیل تا فا زبر تفعین یا زرعی لام د پشلون تفعیل تفعیل تصریف اندی وزن من تفعیل. ایدی ولا مثال سره ولی کې تفعیل ولا تصریف صوت سره لیکل شي تصریف مانا د پھیر نه پیرانه یو شاړی رړی گردان کوي. صرف یصرف تصریفا فهو مصرف. مصرف دی الله نامه ده یا مصرف القلوب اې د زړونو بدلون کنده سی. بل مثال سره ولی کې تقلیب غټ کاپ سره لیکل شي تقلیب تقلیب معنا بدلول دغه اندی په معنی ده. قلب یقلب تقلیبا مقلب دی الله نامه شیا مقلب القلوب. دریم نمبر مثال سره ولی کوي التعظیم زوی سره لیکل سی عین نه بعد زوی ده التعظیم عزت کرنا تعظیم کرنا بڑائی کول دی خدای تعظیم وکي. عظم يعظم تعظیما فهو معظم. بالور پسې دا التقدیم مخکې کول قدم يقدم تقدیما فهو مقدم. دا د دې په درسي غاټ کوپ سره لیکل شي قدم يقدم تقدیم.